د ولسمشر ویان وی طالبانو لخوا د حکومت اړوند د بندیانو نه خوشې کېدل لامل د سولې بین الافغاني خبرې ځنډیدلې دي. د ولسمشر ویان صدیق صدیقی نن کابل کې خبریالانو ته ویل حکومت یادو 1400 بندیانو خوشې کولو په اړه اقدام کړی، خو هغه ستونزه چې لا پاتې ده هغه د طالبانو لخوا د حکومتي اسیرانو د خوشې کېدو موضوع ده. از موږ اسیران تر اوسه طالبان لخوا نه دي خوشې شوي. دا باید دو طرفه اقدامات دي. د افغانستان حکومت خو ډېر لوی ګامونه اخیستي، موږ د 5000 څخه زیات کسان خوشې کړو سولې دپاره، اما هغه لږ کسان چې اوس طالبانو سره شته هغه زموږ اسیران، هغه باید خوشې شي تر څو د سولې د مذاکراتو په وړاندې دا خنډ هم لرې شي. نو دا طالبانو مسؤلیت دی، موږ ټول خپل مسؤلیت اخیستی، موږ خپل کارونه کړي کاملا د مذاکراتو دپاره چمتو یاست. د په دې اړه جزئیات ورنکړ او زیاته کړه چې حکومت د سولې خبرو لپاره چمتووالی نیولی خو طالبان چمتو نه دي، او هغوی باید د افغان ځواکونو بندیان آزاد کړي چې د مذاکراتو په وړاندې وروستی خنډ هم لرې شي. کاملا د مذاکراتو دپاره چمتو یاست، موږ مذاکراتي ټیم آماده دی، هیئت مو آماده دی، آمادګیان ټول نیول سوي دي، خو طالبان نه دي آماده. طالبان باید آماده شي تر څو موږ دغه جګړه ختم کړو، مذاکرات خواته لاړ شو. صدیقی ونویل چې مشخصاً کوم متحد هیوادونو زندانیانو خوشې کولو په اړه اندېښنه ښودلې، خو فرانسې او استرالیا دغه زندانیانو خوشې کولو سره مخالفت ښودلې چې دوی اتباعی په افغانستان کې وژلې دي. موږ دا خو په تکرار ویلی وو چې دغه لست یو ستونزمن لست دی، په دې کې هغه مجرمین شته چې نه یوازې د افغانستان د امنیت او ثبات دپاره بلکې د نړیوال او منطقې دپاره دوی یو ګواښ دي. نو هغه کسان چې شپږ کسه دي یا اووه کسه زمونږ متحدین ملاحظات لري، هغه ملاحظات د افغانستان حکومت سره رسمن شریک شوي دي، او د افغانستان حکومت زمونږ د بهرنیو چارو وزارت پر دې باندې کار کوي تر څو څنګه وکولی شو دغه ستونزې حل کړو. نو ستونزه خو شته. ټاکل شوی وه چې د سولې مذاکرات د همدې اونۍ په ترڅ کې پیل شوی وی، خو داسې ښکاري چې 1400 بندیانو خوشې کولو موضوع او په دې اړه د ځینو هیوادونو اندېښنو مذاکرات ځنډولي دي.